ها بسم الله الرحمن الرحیم. پرون چې کوم دی مونږ خبر وکړه په فورس باندې. څه باندې؟ فورس. ټیک شو. مونږ ویلې چې ډاینامیکس ته ویل کېږي. نو مونږ ویل چې ډاینامیکس یو ګریک ورډز دی چې دې مطلب دی فورس. د دې څه مطلب دی؟ فورس. مونږ ویل چې څومره باډي کې چې څومره هم چینجز راځي، یا که د باډي په شیپ کې چینج راځي، یا که د باډي په موشن کې چینج راځي، ټیک شو، یا په سپیډ کې چینج راځي، یا په ایکسلریشن کې چینج راځي، نو مونږ وایو چې دا د څه شي د وجې کېږي؟ دا د فورس د وجې کېږي. څه د وجې کېږي؟ د فورس د وجې. ټیک شو. نو پرون موږ ایکسپلین کړو چې فورس څه ته وایي. فورس از ا پوش اور پول اف ان آبجیکټ. موږ وایو چې کله ته په یو آبجیکټ باندې څه وکړې، یا خو په فورس اپلای کې، پوش کې، یا ته فول کې. څومره کارونه چې موږ په ریل لایف روزمره زندګۍ کې کوو، نو هغه یا د پوش په فارم کې کوو یا د فول په فارم کې کوو. ټیک شو. نو بیا موږ ویل چې د دې به افیکټ صحیح چې کله ته په یو آبجیکټ باندې یا خو پوش ولګې یا به پول یا د کور کې یا ځان ته راکاږي. ټیک شو. نو په دې د وجې به په دې آبجیکټ کې څه چینجز راځي، هغه افیکټس به څه شي. نو موږ ویل چې کله یو آبجیکټ په ریسټ کې، نو هغه څه کولی شي؟ په موشن کې راوستی شي. چې کله یو آبجیکټ څه شي په ریسټ کې، نو هغه څه کولی شي؟ په موشن کې راوستی شي، یا کوشش کولی شي چې هغه باډي په موشن کې راولي. ټیک شو. بیا موږ ویل چې یو آبجیکټ په موشن کې وي. څه شی وي؟ یو آبجیکټ په موشن کې وي، نو هغه په ریسټ کې راوستی شي، هغه ودرولی شي. څه کولی شي؟ ودرولی شي. یا کوشش کولی شي چې مووینګ آبجیکټ چې کوم دی هغه څه وکړي؟ هغه ودرېږي. ټیک شو. بیا موږ څه ویل چې کله یو آبجیکټ په موشن کې، نو یو آبجیکټ چې کله په موشن کې د هغه ډایرکشن هم چینج کولی شي. څه کولی شي؟ ډایرکشن چینج کولی شی. ټیک شو. بیا موږ ویل چې د دې به یونټ څه شي. نو موږ ویل چې یو ساینټیسټ و، هغه په دې فورس باندې ډېر زیات کار کړی، نو هغه د اعزاز دپاره هغه د فورس د هغه نوم ورکړو نیوټن. څه ورکړو؟ نیوټن. وایو څه به وایو؟ نیوټن به وایو. څه به وایو؟ نیوټن. ټیک شو. اوس 1 نیوټن د څه برابر دی؟ 1 نیوټن د څه برابر دی؟ دا به وروسته وایو. ټیک شو. دا اوس ته ما وایو چې کله پوره نوم لیکي، نو ان به په څه کې لیکي؟ په کیپیټل سمال لیټر کې به لیکي. څه کې به لیکي؟ سمال لیټر کې. ټیک شو. او چې کله سیمبل لیکي، نو سیمبل به په څه کې لیکي؟ په کیپیټل لیټر کې به لیکي. څه کې به لیکي؟ کیپیټل لیټر. دې ته به خیال کوئ ښه، دا به MCQs کې بیا راځي. بیا موږ خبره وکړه د کوانټټي. د څه شي خبره وکړه؟ د کوانټټي. چې فورس چې کوم دی دا ویکټر کوانټټي دی. څه شی دی؟ ویکټر کوانټټي. څنګه خیال کوه ښه. دا ما یو باکس واغستو. څنګه واغستل؟ باکس. صحیح شو. باکس مې واغستو، دا امټي دی. څه شی دی؟ امټي. څه شی دی؟ امټي. او ته راشي په دې باندې فورس اپلای کړي. څه په اپلای کړي؟ فورس په اپلای کړي. نو دا په اسانه موف کېږي که په ګرانه؟ دا په اسانه باندې موف شي که نه؟ ایزیلی. څه شی؟ ایزیلی. په اسانه به موف شي. خو که زه دغه عمره باکس بل واخلم، د خبرې د غوږ دی ښه، باکس مې واغستو او هغه چې کوم دی 50 kg دی. څومره دی؟ 50 kg. او ته څه کې؟ ته راشي په هغې باندې فورس اپلای کړي. آیا دا به ته موف کړې؟ په اسانه باندې نه موف کېږي که نه؟ څه به کې؟ زیات قوت په فورس په زیات لګې. خو که تاله زه یو کس بل راولم، څه راولم؟ لکه دا یو کس شو. ټیک شو. او زه تاله بل کس راولم، نو اوس په اسانه موف کېږي که نه؟ اسانه به موف کېږي. د دې مطلب دا دی چې د فورس میګنیټیوډ شته دی. څه شی شته دی؟ میګنیټیوډ. لکه که دلته ته وګورې نو لږ شان فورس لګېدو، او که دلته وګورې نو زیات فورس لګي. زیات فورس لګي. نو چې کله آبجیکټ امټي، نو فورس پې کم لګي. او چې کله آبجیکټ کې موږ سره مطلب وزن وي، ویټ ماس سیوای، نو بیا موږ څه وایو چې دلته به اوس فورس زیات لګي. نو دا زیات او دا کم دا موږ ته میګنیټیوډ ښیي. څه ښیي؟ میګنیټیوډ. نو موږ یو خبره وکړه چې د فورس څه شی شته دی؟ د فورس میګنیټیوډ شته دی. څه شی شته دی؟ میګنیټیوډ. زه تا ته وایم چې راپاسه او دا ټیبل چې کوم دا موو کا 10 میټر. څه وکړه؟ 10 میټر دا موو کا. ستا په ذهن کې څه کوېسچن راځي که به نه راځي؟ کوېسچن به څه راځي؟ کوم طرف ته؟ ډایرکشن. څه شی؟ ډایرکشن. نو موږ وایو چې د فورس څه شی شته دی؟ میګنیټیوډ هم شته دی او ډایرکشن هم شته دی. نو چې کله د یو آبجیکټ میګنیټیوډ هم وي، ډایرکشن هم وي، نو داسې کوانټیټیز ته بیا موږ څه وایو؟ داسې کوانټیټیز ته بیا موږ ویکټر کوانټیټي وایو. څه ته وایو؟ ویکټر کوانټیټي. نو فورس ما سره څه شی دی؟ ویکټر کوانټیټي ده. اوس خیال کوه، وایي دا نیوټن به د څه برابر وي؟ نیوټن برابر دی د ماس کراس ایکسلریشن. یعنی فورس برابر دی د څه شي؟ ځکه به زه ولیکم سمپل نیوټن ولیکه، فورس ولیکه. څه ولیکه؟ فورس. فورس برابر دی د څه شي؟
मास क्रॉस एक्सेलरेशन इंशाल्लाह دا बवायु पर सेकंड लॉ ऑफ मोशन के ठीक शो न्यूटन सेकंड लॉ ऑफ मोशन की नو मोंगो ची दा फोर्स बराबर दे द मास क्रॉस एक्सेलरेशन सब बराबर दे मास क्रॉस एक्सेलरेशन यो ऑब्जेक्ट है चकले पे तो फोर्स अप्लाई की ना के बाद चेंज राजी मोंगो ची ऑब्जेक्ट है दा मास होमस्टा चकले पे तो फोर्स अप्लाई की ना के बाद एक्सेलरेशन पैदा की सब पैदा की एक्सेलरेशन दिस इज व्हाट वी कॉल इट फोर्स देता मंग सवायु फोर्स वायु was the force unit तेसी शे न्यूटन ठीक शो द मास पखपल जे लगाओ एक्सेलरेशन में पखपल जे लगाओ उसमें दो टू यूनिट वो लगाओ सेम वो लगाओ यूनिट द मास यूनिट ते केजी और द एक्सेलरेशन यूनिट ते मीटर पर सेकंड स्क्वायर उस पता से तराजी पर बदला के पेपर के to define 1 न्यूटन या बताओ तो वही to define force ठीक शो also write 1 न्यूटन या also define 1 न्यूटन फोर्स आता डिफाइन का और द फोर्स से कम यूनिट थे अगर आता डिफाइन का 1 न्यूटन बा सुमरा फोर्स भी 1 न्यूटन बा सुमरा फोर्स भी ठीक शो भले खबर या साथ ही दा से कम यूनिट थे मंग सरा न्यूटन द फोर्स दा दे सिस्टम इंटरनेशनल की बस इसी की पर सिस्टम इंटरनेशनल की द फोर्स यूनिट थे न्यूटन हो मंग सरा द्रे सिस्टम उनो सुमरा सिस्टम द्रे एमकेएस सिस्टम APS सिस्टम CGS सिस्टम ठीक शो नमंग बस सिंपल द्वारा आखलू सब आखलू द्वा तासु नाक्सर सोक तपूसु की द फोर्स से कम दे ऐसा यूनिट से शे तासु बस वही न्यूटन तासु न सोक तपूसु की द फोर्स से कम दे CGS यूनिट से शे दे सेंटीमीटर ग्राम सेकंड के द फोर्स यूनिट ते तासु बस वही डाइन से डाइन चोड़ेल से छोड़ेल वो छोड़ेल नहीं ठीक है सिंपल याद आता है डाइन शीशे डाइन दा द फोर्स यूनिट थे पर सीजीएस के पर शीशे की पर सीजीएस सिस्टम के ठीक शो और तासो बेवाई ची 1 न्यूटन बराबर वी द 10.5 डाइन सब बराबर वी 10.5 डाइन दा बेटा तो प्रूफ कम जे संगा ठीक शो चकला मंगा फर्स्ट सेकंड ला वायु सही शो उस खेल का तासो तो सुको ची डिफाइन 1 न्यूटन तासो बावल से कोई दा खबर बजान सयाद साथे हा तासो बा अवल दा क्वांटिटीज से कम दे फार्मूला रावाखली सब रावाखली फार्मूला मैथमेटिकल्स फार्मूला रावाखली मंग से द फोर्स फार्मूला द F is equal to ma द फोर्स फार्मूला द F is equal to ma द फोर्स फार्मूला द ठीक शो बेब द्वेम स्टेप के सब कई द टूल ब यूनिट बोली गई सब बोली गई यूनिट है तासो ब द फोर्स यूनिट बोली गई द फोर्स यूनिट थे न्यूटन द मास यूनिट थे केजी द एक्सेलरेशन यूनिट थे मीटर पर सेकंड स्क्वायर दा वो लगा हुई और बे बटूल सरा 1 वो लगा हुई सब वो लगा हुई 1 यानी 1 न्यूटन इज इक्वल टू 1 केजी क्रॉस 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर ये 3 स्टेप समझ में आ गया पहला मैथमेटिकल फार्मूला लिख ले सेकंड उसकी यूनिट लिख ले थर्ड फिर इसके साथ 1 लिख ले क्या लिख ले 1 अब इसको डिफाइन कर ले देखो वही छे फोर्स शिशे फोर्स इज सेड टू बी 1 न्यूटन फोर्स तब मंकला 1 न्यूटन वायु फोर्स is said to be 1 न्यूटन कला if it produce acceleration सुमरा acceleration of 1 meter per second square force is said to be 1 newton if it produce acceleration of 1 meter per second square वशिशी के and a body of mass पर सुम रही 1 kg चकला पर 1 kg मास की तो एक्सेलरेशन पैदा की सुमरा 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर एक्सेलरेशन पे पैदा की कम ताकत चिता लगवले कम फोर्स चिता लगवले दक फोर्स तो बस 1 न्यूटन हुई सो तो 1 न्यूटन मंग बस वायु चे फोर्स इज सेड टू बी 1 न्यूटन if it produces acceleration of 1 meter per second square in a body of mass 1 kg which force is said to be 1 newton if it produce acceleration of 1 meter per second square in a body of 1 kg in a body of mass 1 kg body का mass कितना होगा 1 kg this is what we call it 1 newton ये तो बस वायु 1 newton शो खबर कोई शुई this is the definition of unit न्यूटन जैसे द न्यूटन दा बजान से साथे इंपॉर्टेंट है ठीक शो उस मंग खबर को द वेरियस टाइप ऑफ फोर्सेस मंग सारा फोर्सेस बहुत ज़्यादा फोर्सेस हैं हमारे पास क्या है ढेर ज़्यादा फोर्सेस दे मंग सारा ठीक शो स्तासो पे पेपर के चकला हम राजी स्तासो पे पेपर के बराजी तासो बस सिंपल क्वेश्चन से दरके तासो लब क्वेश्चन दरके च व्हाट इज फोर्स सिशे दे ठीक शो जान जबया साथे ठीक शो तासो बस लिखई चिकलम तासो सो कोई डिफाइन द शिज डिफाइन का डेफिनेशन वो लिखा मैथमेटिकल फार्मूला वो लिखा
یونټ ولیکه او کوانټیټي ولیکه چې کوم یو کوانټیټیز دي. نو څلور خبرې شوې بس څلور نمبرې دا به تاسو نه کټ کیږي. په خبره پوه شوئ چې یو کس سمپل ډیفینیشن ولیکو او یو کس فارمولا ولیکله یونټ یې ولیکو او کوانټیټي ولیکله چې دا کوانټیټي د سکیلر دی که ویکټر دی نو هغه به ډېرې نمبر ورکوي هغه به څه کوي ډېرې نمبر ورکوي. په خبره پوه شوئ نمبر ستاسو کار دی چې تاسو به څنګه اخلئ او هغه به تاسو په خپل میتډ باندې اخلئ. په څه به اخلئ په میتډ باندې. نو تاسو ته به کوېسچن راځي چې واټ از فورس فورس څه ته ویل کېږي واټ آر اٹ یونټس. تو یہاں تک یہ ہو گیا ٹھیک ہے چې فورس څه ته ویل کېږي او د هغې یونټ څه شی دی. یو دویم بیا به څه وایي distinguish between contact and non-contact forces. distinguish between contact and non-contact forces. موږ به فورسز چې څومره ټایپس دي ټول زه تاسو ډسکس کوم ټول خو نه ډسکس کېږي لږ شانتې به ډسکس کوم خو تاسو به مینلی یادوئ څومره دوه کنټیکټ فورس هغه فورس چې کوم یو دوه آبجیکټ یو بل سره په فزیکلی ټچ کې راشي فزیکلی ټچ کې راشي. لکه زه دا کتاب چوتوم کتاب به څنګه چوتوم زه دا ور کولاوم ور به څنګه کولاوم په کلمو خو نه کولاویږي که نه چې زه ورته وایم چې کولاویږي ټوله شپه دې ځای کښېنه خو دا به کولاو نه شي چې څو پورې تا دا لاس د ور سره ټچ کړی نه وي. نو سچ فورس از کالډ کنټیکټ فورس. دې ته څه ویل کېږي کنټیکټ فورس. اوس که تا میګنیټ راواغستو څه دې راواغستو میګنیټ او تا په میګنیټ څه چلو کوم میګنیټ یو غټ میګنیټ ته راواغست داسې د کېښودو ټیک شو او دې ځای کې د څه شی راوړو یو اوسپنې دلته راوړله چې څنګه ورته سره نږدې کړې نو میګنیټ دلته پروت وي او دا اوسپنه دې ځای ځان ته راکاږي داسې without any contact. په دې کې کنټیکټ نه وي فزیکلی کنټیکټ پکې نه وي د لرې نه ځان ته راکاږي. نو such force is called non-contact force. دې ته څه ویل کېږي non-contact force یا ورته موږ وایو force at a distance. force at a distance. یو فورس لګي په یو آبجیکټ باندې خو at a distance د لرې نه پې لګي څه پې لګي لرې نه. الیکټروسٹیټک فورس تاسو بیا وایي گریویټي سب سے اچھا ایگزامپل اس کا یہ ہے دیکھو یہ میں نے اس طرح جیسے میں نیولی دی صحیح شو او ما پرېښودو نو ځمکه څه کوي ځان ته راکاږي without any touching ټچ کوي نه خو ځان ته څه کوي راکاږي. This is called gravitational force. So such force is called non-contact force. دې ته څه ویل کېږي non-contact force. نو various type of force کې according to the effects د څه شي د وجې د افیکټ د وجې چې کوم موږ سره ټایپس دي پای کې موږ یو دی contact force یو دی ما سره non-contact force. contact force کوم یو دی a force which can be applied. هغه فورس چې هغه موږ څه کوو لګوو اپلایډ کوو only when it is in contact with an object. چې کله هغه د یو object سره څه شی وي په کنټیکټ کې وي. لکه زه په دې بورډ باندې لیکل کوم څنګه به کومه زه به په مارکر کوم مارکر په خپله لیکل نه کوي چې زه ورته وایم دا ولیکه دا ولیکه نه څو پورې چې اوس ما دا خپل لاس څه کړی دی په ټچ کړی نه وي داسې نو دا به الزه لیکل کولی شم. نو هغه فورس چې کله دوه آبجیکټ یو بل سره څه شی راشي فزیکلی کنټیکټ کې راشي او هغې نه پس چې څه کېږي دغه ته موږ وایو فورس. څه ورته وایو فورس ټیک شو. نو هغه فورس چې کله دوه آبجیکټ only applied only when it is in contact with an object is called contact force. ته څه ویل کېږي contact force. فار ایگزامپل خیال کوه देखिए बता खबर यह सकती है फिजिकल टच बिटवीन टू ऑब्जेक्ट्स. दो ऑब्जेक्ट के दरमियान क्या होगा फिजिकल टच होगा. अक्सर एग्जांपल और को यो कंटेक्ट यो नॉन कंटेक्ट दिस इज खबर पुगेगी सच टाइप ऑफ फोर्सेस چې کله دوه ऑब्जेक्ट یو بل سره په کنټیکټ کې وي such type of forces is called contact force. او چې کله دوه ऑब्जेक्ट یو بل سره په کنټیکټ کې نه وي بیا ورته موږ څه وایو نان کنټیکټ فورس. څه ورته وایو نان کنټیکټ فورس. اوس خیال کوه فار ایگزامپل فرکشن فورس چې کله یو ऑब्जेक्ट روان وي کنه د باندې یو اپوزیټ فورس لګي دغه ऑब्जेक्ट څه کوي ودرېږي دغه ऑब्जेक्ट څه کوي ودرېږي. دا خپل ځان یو روغ ټاپک دی په چپټر کې روان دی ایته ویل کېږي فرکشن فورس مزاحمت والا فورس. چې کله هغه څه کوي یو مووینګ آبجیکټ ودرېږي مووینګ آبجیکټ څه کوي ودرېږي هغې ته فرکشن فورس وایي. ایئر ریزسټنس فورس هوا کې چې کله گاډي کې روانې او لاس بارو باسي شاته تښتي داسې لا هوا یې شاته وړي this force is called air resistance force یا ورته موږ ډایرکټ فورس وایو. څه ورته وایو ډایرکټ فورس. دا هم په کنټیکټ کې وي ټیک شو. فورس ډیورینګ کولیژن چې کله ګیس مالیکول ته په کنټینر کې واچو یو بل سره څه کوي کولیژن ویل کېږي چې کله دوه آبجیکټ یو بل سره وجنګېږي ټیک شو. دغه ټایم کې چې په یو بل کوم فورس لګي دیټ فورس از کالډ کنټیکټ فورس. دې ته څه ویل کېږي کنټیکټ فورس ټیک شو. نارمل فورس هغه چې یو آبجیکټ ته په دې میز باندې کېږي داسې د باندې یو 90 انګل باندې یو فورس لګي
د بار د ابجیکټ په د باندې یو 90 انګل باندې یو فورس لګي. this is called normal force. ټیک شو. دا ټول څه شي دي؟ دا په کنټیکټ کې وي. څه شي وي؟ په کنټیکټ کې دي. یو خبره راځي چې فورس په کله په وجود کې راځي چې کله دوه ابجیکټ شي یو بل سره په کنټیکټ کې وي. په خبره پوه شئ. دویم دی موږ سره نان کنټیکټ فورس. force which come into play when two objects do not have any physical contact. هغه فورس چې هغه په وجود کې راځي هغه په یو ابجیکټ باندې اپلای کیږي کله چې کله دا دوه ابجیکټ یو بل سره په کنټیکټ کې نه وي. نو such type of force is called non contact force. دې ته موږ څه وایو؟ non contact force. دې کې څه نور څه خاص ایکسپلینیشن نشته. ټیک شو. فار ایگزامپل ګریویټي څومره چې شیزونه ته چوتې په خپل ښکته راپریوځي څه کېږي؟ ښکته راپریوځي without any touching. څوک هم ټچ کوي نو خو ځمکې ته څه کېږي؟ خپله راپریوځي. this is called non contact force. and non contact force is also called force at a distance. هغه فورس چې هغه په یو ډسټنس باندې لګي. ټیک شو. موږ سره میګنیټک فورس دی، موږ سره الکتریک فورس دی. تاسو به څه وکړئ؟ دا الکترون چې کله په دغه کې موشن کوي په تارونو کې، تاسو خیال کوئ د بجلی چې کله کوم ځای کې چې دا 11000 لین تللی وي داسې ټیک شو، نو لاندې ورته دغه د تار نه لاندې دې ځای کې کراس نشان جوړ کړی چې دې ځای نه بره مخې ځه، دې ځای نه بره مخې ځه. ولې؟ ځکه چې دا کوم موشن کوي داسې لکه تاسو اکثر اینې ګاډی چې کوم دی په لاره داسې تیر شي نو شاته ځان بسې هغه لوګي په کاغذونه مغزونه اوچت کړي. دا رنګ د الکترون چې کله موشن کوي دا ځان نه ګرد چاپېره یو میګنیټک فورس جوړوي داسې. څه جوړوي؟ میګنیټک فورس. دا چې څنګه رانږدې شي داسې بس سړی باندې سر وګرځي بس ښکته راوشرېږي. بیا وایي پته نه لګي بس وایي پیرانو میرانو چپه غونته کې وه، پیرانو چپه مپه نه صحیح شو. هغه اصل کې هلته میګنیټک فورس وي. څه شی وي؟ میګنیټک فورس. نو تاسو به څه وکړئ؟ الکتروسټاټک فورس موږ دې ته وایو. داسې دغه به داسې راب کوي، کاغذونه به واړه واړه کوي چې لاس کې کېږدي داسې راب کوي داسې ونیسئ. نو دس از کال الکتروسټاټک فورس. فورس ایټ ا ډسټنس، د لرې نه به راکاږي. څه به کېږي؟ دا کاغذونه به د لرې نه څه کوي؟ اټریکټ کوي. ټیک شو. بل موږ سره دی بیلنس فورس. څه شی دی؟ بیلنس فورس. اوس خیال کوه تګ اف وار هم کتلی، تګ اف وار هغه دوه پړي چې نیولي داسې یو پړی یې داسې دوه کسانو نیولی، هغه د څوک یې داسې راکاږي څوک یې اخوا راکاږي. ټیک شو. نو په سچ سچویشن کې هغه چې کوم دی خوځي نه، دواړه بیلنس شي. څه چل وشي؟ بیلنس شي. دوه فورسز هغه سیټ ته چې کوم فورس لګي دې سیټ ته چې کوم فورس لګي دواړه بیلنس شي. څه چل وشي؟ بیلنس شي. such type of force is called balance force. force which are equal in size and opposite in direction. هغه فورس چې هغه په میګنیټیوډ کې څه شی وي؟ ایکولی خو اپوزیټ ان ډایرکشن وي. فار ایگزامپل دا یو باکس دی ټیک شو، په دې ځای باندې یو کس فورس لګوي دې سایډ نه څومره فورس لګوي؟ جسټ فار ایگزامپل 10 نیوټن. ټیک شو. او بل کس دی هغه په دې سایډ نه فورس لګوي څومره؟ 10 نیوټن. دا باکس په خپل ځای نه خوځي؟ نه خوځي، صرف شیپ په چینج کیږي. څه به کیږي؟ شیپ په چینج کیږي خو آبجیکټ کې به موشن نه راځي. such type of motion is called balance force. هغه ته څه ویل کیږي؟ balance force. بل دی موږ سره unbalance force. څه شی دی؟ unbalance force. هغه فورس چې هغه په اپوزیټ ډایرکشن کې وي خو په ایکول ان میګنیټیوډ کې نه وي. دا یو فورس سیوا وي او د بل فورس کم وي. فار ایگزامپل دا یو باکس دی ما سره، دلته په یو کس فورس لګوي 10 نیوټن، دغه سایډ په بل کس فورس لګوي 5 نیوټن. یو کس په داسې فورس لګوي غټ کس دی، بل کس په داسې فورس لګوي وړوکی دی. د دې یو فورس کم دی، د دې یو فورس سیوا دی. آبجیکټ په کوم طرف ته موف کیږي؟ داسې به موف کیږي که نه؟ ولې د دې یو کس فورس څه شی دی؟ کم دی. نو such type of force چې دوه فورسز په یو آبجیکټ لګي خو میګنیټیوډ کې یو شانته نه وي، په نمبر کې یو شانته کې نه وي، یو سیوا وي او بل کم وي. ټیک شو. نو دا یو بل کینسل کی 10 minus 5 is equal to 5. This is called unbalanced force. او څومره چینجز چې موږ سره یو باډي کې راځي هغه د unbalanced force د وجه راځي. څه د وجه راځي؟ unbalanced force. په خبره پوه شوئ؟ This is all about force. This is all about force. که تاسو کوېسچن هم وي نو ما نه کولی شئ. If you have any question you can ask. په خبره پوه شوئ؟ Yes, force ما ویلې دی. ټیک شو. چې force is a physical quantities which move or tend to move an object which stop and tend to stop a moving object. Force can also change the shape of an object. Force دا کولی شي په کوم حالت کې؟ په push or په full form کې. ټیک شو. This is all about force. پیریډ ختم شو. بس دی ښه، دا بند کا.